بسم الله الرحمن الرحیم. دلته د مطلب د لیدلو لپاره موږ نارملی په کمپیوټر باندې نمبرینګ کوو، هغه ته موږ څه وایر ټیپینګ یایو. دلته د خپلې اسانتیا لپاره د سیسټم چې کومې آی پی ایډرس دي دا زه دلته چې کوم دا ځای کې کاپي کوم لاندې په د پی سي په ځای باندې لیکم. دا 1 دی. دلته به زه راشم دا به زه چې کوم دلته به دا رقم دا ما سره 1 شو. دغه سیسټم پی سي چې شو آی پی دا شو 193.170.20.1 څرنګه ولا ورکال شي. دلته به راشي په دغه مختلف قسم بره موږ سره ټیبس دي. د ټیبس کې به په څه شي باندې په ډیسکټاپ باندې کلیک وکړي آی پی کنفیګریشن له به راشي. په دغه ځای کې موږ ورکړي دا موږ سره دویم مطلب سیریز دی، دویم نمبر دی د کوم یو کلاس ولا د کلاس سی ولا. اولنی موږ سره څه شی 192 دی. دا موږ انټینشنلی چینج کړو 193 کړلو ځکه چې دا موږ سره د کلاس سی او رینج دی 192 نه 223 پر اني آی پی ایډرس تا راسی په رینج د څه شي کې دا په کلاس سی کې راودرومي. اوس په دغه سیسټم له زه راشم دغه ما سره څه دا ما سره 2 دی. زه به دلته کلیک وکم دغه ځای نه ما سره کنفیګر کېږي الریډي کنفیګر ده. زه دا لاندې چې کوم د لیکل شوي دا به زه دغه ځای نه سلیکټ کړم پیسټ پې کړم 1 نه به څه جوړ کړم 2 به جوړ کړم. دا به ما ته پته لګي چې د کوم پی سي کومه آی پي ده. دغه له به راشم اول خو دا چې دغه باندې به زه دا کرسر راوړم دغه ما سره 3 آی پي ده. زه به راشم دلته که زه وغواړم چې زه یې کنفیګر کړم دغه ځای نه کنفیګر کېږي دا موږ چې کومه آی پي ورکړې ده. ګوره دا نمبر موږ ته څه شو کوي چې دا پیله 3 نمبرې فکس دي دا زه نشم چینج کولی، دا وروستو زه چینج کولی شم. دلته به راشم دا به زه ریپلیس کړم دلته به زه څه کړم دا به زه 3 کړم. دغه سیسټم باندې به زه کرسر ونیسم دا ما سره څه 4 دی 4 دی. دا به زه دغه ځای نه سلیکټ کړم دا به 1 نه څه کړم دا به 4 کړم. دغه ما سره څه دغه ما سره 5 دی. دا به دلته زه څه کړم دا به زه 5 دی که نه زه به کرسر وله راوړم نو تاسو کتای شو دا ما سره 193.170.20.5 و سلیش 24 مطلب دا چې پیله 24 بیټ دا فکس دي دا ته نشي چینج کولی. دا سلیش 24 څه مطلب دی چې د دغه سبنیټ ماسک 24 دی. سبنیټ ماسک نون ټیکنیکلی که څوک به پوهوي چې په دا پیله څلوري شو بیټو کې ته ګوتې نشي ولی دا ریزرو دي دا کمپني سایډ نه دي فکس دي. البته دا وروستو چې کوم دی د تاسو سره 8 بیټ دي په دا اتو بیټو کې ګوتې وغه دا چینج کولی را چینج کولی شي. نو په دا اته بیټ کې که مثال په طور باندې دا اصل کې د بیټ سره انټرنل مینیپولیشن دی. موږ سره 8 بیټ دي داسې دا به زه خوانو کې ډیوایډ کړم داسې فار ایگزامپل دا 1 شولو 2 شو 3 4 5 شولو 6 دلته ما سره 6 شو دا 7 شولو دا 8 شولو. یو پاسیبل دلته دا چې دلته ټول 0 راشي. یو پاسیبل داسې دی که نه چې 8 وړه 0 راشي و دا 8 وړه 0 دا باینري 0 دی دا موږ سره اکویلنټ دی د څه شي دا د 0 برابر دی. دویم دا چې موږ سره داسې راشي چې دا 1 وي دا 0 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 وي خو دا نمبرینګ ما الټا ولیکل دا نمبرینګ په داسې سایډ وي دا 1 دغه ځای کې به راشي دا داسې وي دا اصل کې دلته 1 دی دا 2 دی دا 3 دی دا 4 دی دا 5 دی دا 6 دی دا 7 دی دا 8 دی په داسې شکل کې دا نمبرینګ. دا اوس پاسیبیلیټي دي دغه ځای کې موږ سره ټوټل څومره پاسیبیلیټي دي ټوټل پاسیبیلیټي 256. اولنی چې کوم دی دا ټول چې 0 وي دا فکس دی د څه شي دپاره دا فکس دی د نیټورک دپاره. دغه ته موږ څه وي دغه ته موږ یو نیټورک آی ډي دا نشي ګوتلی دا تا سره فکس دی دا تا په لاس کې نه دی. دا اوس دغه ځای نه د 1 نه شروع شوی تا کیسه د 1 نه. دویم څه شی کړی شي دویم تا سره داسې پاسیبل دی چې دویم سره دلته دا 1 کې دا 0 کې دا اوس موږ سره څه برابر دی دا 2 شولو که نه نو دا موږ سره برابر دی د 2 دا د 1 برابر دی. دا اوس څه شی دغه ته موږ څه یو دغه ته موږ یو هوسټ آی ډي داسې به روان وي دا به 3 شي 4 به شي لاست کې به دا څه شي لاست کې به دا 254 شي. د 254 پرې د څومره نمبر هم چې دلته دا اون کوه دا بیټ چې اون یې کښې نو دا باینري کنورژن دی. په باینري کنورژن کې چې کنورټ کې لاست چې دلته دا ټول مطلب هغه کې یو د پکې پرېښی نو دلته موږ سره څه راسي 254 راسي. دغه ته موږ څه یو دا ټول موږ سره دغه ته موږ یو هوسټ آی ډي مطلب دا د هغه آی ډي ده چې یو هوسټ ریپرزینټ کوي. که دغه ځای کې تاسو سره 55 راغلو 55 چې راغلو دا به ټول 1 وني 1 1 1 1 1 1 1 1. اوس که موږ خیال وکړو چې دا 54 دی نو اټ مین چې کوم د 1 والا بیټ دی د 1 والا بیټ د 54 دپاره دا 0 دی. دا بقایا ټول آن دي دا یو پکې څه دی دا پکې موږ سره دا پکې 0 دی او 255 دپاره دا 8 واړه بیټ پکې څه شي دا به آن شي چې آن شي نو دا 255 شو. دا مې موږ سره فکس دی دا موږ نشو استعمالولی. دغه یوز چې دی دا سپیسیفیک دی دا څه شي دپاره استعمالیږي دغه ته موږ څه یو دغه ته موږ یو براډکاسټ آی ډي. دا براډکاسټ آی ډي او نیټورک آی ډي
دا نارملی د کمپیوټر چې کوم کنیکټینګ کمپیوټر وي هغه له دا نمبر یې څوک نه ورکوي دغه نه علاوه چې نورې څومره کم نمبر دي د ټولې نمبر یې ولته ورکولی شي نو دا یې موږ سره هغه هوسټ نمبرز دي په دغه رینج کې موږ هم شی وکړو څه کمپیوټر نمبرینګ وکړل اوس دا یې موږ سره چې د کومه ټاپولوجي ایگزسټینګ ټاپولوجي دغه ته موږ څه وایو دا موږ سره رینګ ټاپولوجي ده او نارملی یې موږ سره یو بله ټاپولوجي ده زه به دلته په نوټ شکل کې دلته تاسو ته ولیکم یو بله ټاپولوجي ده چې موږ ورته څه وایو ته موږ یو میش ټاپولوجي اوس د کسټمایزیشن کوم په ایگزسټینګ ټاپولوجي کې ایگزسټینګ ټاپولوجي موږ سره څه ده ایگزسټینګ ټاپولوجي موږ سره رینګ ټاپولوجي ده نارملی رینګ ټاپولوجي چې کله موږ سره د نمبر اف کنیکټیویټي لینکس چې د سویچ په منځ کې یا کنیکټینګ ډیوایس په منځ کې دا ریپلیکیټ شي دا ملټیپل شي داسې قسمه ټاپولوجي ته موږ څه وایو موږ ورته وایو میش ټاپولوجي زه به راشم په دغه باندې به کلیک وکړم ګوره اوس نو د کوېسچن دلته یو بل پیداویږي چې دا سویچ دی ما سره ملټیپل سویچ دي دا به زه د څو سویچو سره کنیکټ کړم نو دا موږ سره یو فارموله باندې راوځي کومه فارموله باندې راوځي n-1 باندې ګوره دلته موږ چې کله هم کنیکټیویټي کو دلته موږ سره څه شی دلته موږ سره په ملټیپل کنیکټیویټي ده اوس ملټیپل کنیکټیویټي چې دا نو اټ مین چې ملټیپل کنیکټینګ ډیوایس په وي او دلته که موږ دغې ټاپولوجي ته وکړو کنیکټینګ ډیوایس یې موږ سره څومره دي کنیکټینګ ډیوایس 6 دي که نه چې 6 دي نو دلته به کنیکشن به څومره وي د دغو ډیوایس په منځ کې دا کنیکشن به وي n-1 نو n څومره دلته به زه ولیکم چې 6-1 نو دا به د هر سویچ نه یا د هر کنیکټینګ ډیوایس نه 15 کنیکشن به د دغو په منځ کې د کنیکټیویټي لپاره وي اوس یې وکسئ زه به راشم په کنټرول سره به په دغه باندې کلیک وکړم ګوره دا یو سویچ دی کنیکټیویټي په څو سویچو سره په څو لینک شوي په 2 شوې ده نو څو باندې په کار ده په 5 باندې چې په 5 باندې ده نو یو خو دا شو 3 شول په بل لینک مې کلیک کړو 2 4 شول په بل باندې مې کلیک کړو څو شول دغه خو برابره شوه کیسه ځکه چې دا به د هر سویچ لپاره به دا ریپیټ کې دلته به راشي دغه سویچ له دغه نه څو دي 2 دي نو اټ مین چې دا به هم څه شی وکړي 5 ته به ورسې 1 شولو د 3 شول 4 شولو او دلته څه شولو دا 15 شولو پسې دا دغه له راشه دغه نه څوک بهر دي 3 نو څو کم دي 2 کم دي دغه سره به کنیکټ کې دغه سره به کنیکټ کې څو شوي 5 شول اوس په دلته راشي دا څو کنیکټ دی 4 کنیکټ دی که نه یو کم دی زه به څه وکړم دغه سره به کنیکټ کړم کنیکټ شولو اوس دا هم 15 برابر شول اوس په دغه کې وکړو دغه کې څو دي دغه کې څو دي برابر دغه کې څو دي برابر شول اوس دا پورټ په نمبر باندې اوس دا که موږ خیال وکړو نارملی چې کله داسې قسمه نیټورک جوړوي په دغه کې 2 قسمه پرابلم را درومي یو خو دا چې د دغه منیجمنټ پرابلم راسي منیجمنټ څه مطلب دا دومره ډېرې کیبلې خو به هم چېرته سنبالې که نه دا لکه فزیکلي که دا وایرلیس کنیکټیویټي خو څه مسله نشته دی که دا فزیکل کنیکټیویټي لکه په وایرینګ باندې وي نو بس دلته خو موږ بدقسمتۍ نه سترګې نه غړوو دوه قسمه ایشو پاکستاني قوم کې وي یو شی ریډینګ نه کړو که هر قسم شی دی سافټویر راغلم نیکس اخره کې هېڅ شی وکړو څه خبرو څه شی پکې راغلی موږ ته هېڅ پته ونه لګېده څه پریویلیج یې رانه وغوښته هېڅ پته نشته دی دویمه خبره ده چې سترګې هم نه غړوو اکثر دلته موږ دفتر کې د کنټرولر افیس کې بجلی تخته د پرنټر دغو دپاره یو ایکسټرا بورډ جوړ کړی دی لاندې میخی هر کس چې راشي غریب په تارو کې ونښلي دیوال یې رامانې کړي سترګې نه غړوو داسې که تاسو کور کې وکړو څوم په هر تار کې به نښتي وو اوس بیا سترګې به هم راکوو چې دا ځای کېښو دی کېښو نه دی نو ته خو سړون نه یې ګوره که نه لاندې که په کور کې بیټې بې ځایه پیپ چاخ کړی هم پښې هم پکې نښتي 14 له دغه راپسې واوړي پښې او که چا مزه ایښی او په مزې کې نښتي وو 14 کونټې واوړو ورېځې شپې خو به وایي چې څه هم لیدل نه نو نارملی دا چې دومره وایرینګ ته په یو افیس کې جوړ کړي و داسې نیکم مکاسر سره په یو افیس کې کار کوي بس هر ټیم به سیسټم یې لاندې راغورځولی وي دغو کیبلو کې به نښتی وي دغو منیجمنټ کړل دا کیبلینګ بیا لږه منیج کول دا ګران کار دی منیجمنټ خو به داسې طریقه وکړي دا چې کوم پیپونه وي چې د تار پکې درومي دغه له به لږ سایز زیات کړي په دغه کې به یې بوځي خو دغه نه علاوه چونکې دا چې موږ وکړو دا ټول ریسورسز دي که نه هارډویر ریسورسز دي نو نارملی هارډویر ریسورسز ارګنایزیشن باندې بوج را درومي اول خو دا چې ته نه صرف سویچ ګوره چې دلته ته د ملټیپل پورټس باندې کنیکټیویټي وکړه دا یو پورټ و چې په دغه سویچ کې دغه سره کمپیوټر کنیکټ کېدای شو
اوس ته چې خپله کې سره کنیکټ وي کمپیوټر د کنیکټیویټي نه وخت کو که نه ګوره په هر پورټ کې په هر سویچ کې 5 پورټ داسې شول چې دغ سره ته هوسټ نشي کنیکټ کولی نارملی دا چې کوم سویچ مو اخیستی دي دا څومره پورټس دي 24 پورټس دي که نه دغه نه څه شی ووتل 5 دي ووتل 5 پورټس مطلب دا څرنګې دي ووتل د 5 پورټ سره کمپیوټر نشي کنیکټ کولی ځکه چې دا خو په خپل منځ کې کنیکټ شول نو چې 5 ته وباسې څومره شول 19 شول نو یو سویچ چې تو سره کنیکټیویټي د 24 کمپیوټر ورکاله آیر سره راغله چې شي له 19 له او دا پورټ خو داسې نه دی چې دا فی سبیل الله دی مطلب د ډیوایس چې څومره نمبر اف پورټ زیاتېږي ښه تګړه قیمت ورسره زیاتېږي د هغه والا چې کوم نیټورکینګ ډیوایس دی نو نارملی که په ځینې ارګنایزیشن کې تو دغسې شپاړس کنیکټیویټي وکړه نو دومره غونډارې دي پسې لړه کړي چې دا په پیسو شي دا خو څه ګپ نه دی او دا ضروري نه ده چې دا به تو سره په داسې شکل کې وي دا په داسې قسم دلته یو ټاپولوجي جنرلایز درته جوړوم کنفیګریشن یې نه کم ما څه شی وکړلو دلته مې یو سویچ واخیستو دغه ځای کې مې څه شی وکړلو یو بل سویچ مې واخیستو اوس یې ما سره نارملی په موږ مخکې ایم ایل ایس ورته یې ایم ایل ایس نارملی ایم ایل ایس یا بعضې کتابونو کې ورته ایم پی ایل ایس یایي په دغه کې موږ څه کو دا یو سپیسیفیک پروتوکول بیس کنیکټیویټي ده چې کله یې تو سره لینک کمزوری وي او تو سره ډیټا ډیره وي نو موږ ملټیپل لینک دا فزیکلی ملټیپل لینک وي دا سره په کوډینګ باندې دا څه کو دا سره بیهیو کو لګای سنگل لینک ګوره تو سره یو پیپ ته په دغه پیپ کې 1 انچ اوبه درومي او تو ته ریکوایرډ دي چې 10 انچه کا خو لاس کنیکشن یې به وکړي که نه اوس دا لاس کنیکشن یې خو په یوه ځای باندې لاس انچه اوبه نه وړي خو هر پیپ 1 انچ اوبه وړي نو دغه لاس ته چې کړې نو نارملی موږ سره په بعضې ټیم کې د نیټورک منیجمنټ لپاره بعضې ارګنایزیشن کې ریسورسز د کنیکټیویټي والا نه میټر کوي سپیډ میټر کوي لکه مثال په طور باندې دلته زه راغلم ما کنیکشن باندې کلیک وکړلو دلته راغلم دا یو لینک شولو بیا راغلم دغه ځای نه چې وکړو دا بل لینک شولو دلته زه کلیک کم دا اوس وکسه 2 شول دلته مو دا 3 شول دلته راغلم دا مې څه وکړو دا مې 4 کړل دلته راغلم دا مې 15 کړل اوس دا څه دی دا مې ما سره کنیکټیویټي ده که نه ملټي لینک 2 سویچ دي ضروري نه چې تاسو سره به دغسې جوخه 15 سویچ پي او شپږ سویچ پي هغو په منځ کې به ملټیپل لینک وي نارملی موږ سره مین چې کوم د میش سره ریلیټډ کوم کنسیپټ دی یا دا استعمالیږي څه له که چا نه پوښتنه وکړه چې د نیټورک ایډمنسټریټر دماغو کې پاره ښاغلی او که څه له میش ټاپولوجي جوړاله کله چې موږ سره ریلیبیلیټي دا زیاته ضروري وي یا ټرانسفر ریټ زیات ریکوایرډ وي د یوز آف چې کوم دلته تاسو سره مطلب دا ریسورسز دي هغه نه نو په هغه ټیم کې موږ ملټیپل لینک کنیکټیویټي کو اوس دا ملټیپل چې په یوه لینک کې کومه ډیټا تلای په هغه کې به ډېره تلای که چې 15 کړل ضروري خبره چې 15 کې به ډېره درومي که نه دا یو ګیټ دی په دغه کې یو کس وتی شي یا زه 2 پکې وتی شي اوس یې ورته چې 20 وځو په یوه ټیم وځو نو دوی خبرې یا به 20 ګیټونه لګوي یا به کمپرومایز کې په یوه ګیټ کې څرنګې وځي نو موږ څه کوو 20 غټ ګیټونه نشو لګولی واړه واړه ولګوو نو بس په هر ګیټ باندې به په یوه ټیم باندې څه وځي ټریفیک په عمره چې څومره ماته ریکوایرډ دی نو نارملي دا موږ داسې شي لپاره جوړوو نو داسې قسمه ټاپولوجي ته موږ څه یو په دغه کې ګوره رسېدو د ډیټا ډېر کم داسې چانسز وي چې ډراپ شي څه مطلب دغه نه زه دغه سیسټم ته ډیټا لګم نو تاسو سوچ وکړو چې دغه ته څومره ډېرې لیارې وي ګوره دغه نه یې دغه له ډیټا ویر کړله دغه نه اوس 15 آوټپوټ لیارې وي 15 آوټپوټ دي ځکه چې دا هم پکې آوټپوټ دی که نه نو دا به څه وکړي اول چونکې دا خو این ډیوایس دی دا باندې خو یې نشي لګلی نو په دا 4 بالا باندې به یې سینډ کړي که دا دلته ډاون دی نو که مثال دا په یو لینک باندې وای خو دا خو ډاون دی دغه له به نه تلی دغه بل باندې یې سینډ کړې ده نو دا پاسبل دی په دغه بل باندې یې سینډ کړه دغه نه دا ډاون دی دا هم نه یې پاسبل دغه ته یې سینډ کړله دغه نه دا ډاون دی دا هم نه یې پاسبل مطلب دا ملټیپل لینک ډاون دي خو سټیل تاسو سره ډیټا رسېدو چانسز 100% انشور دي چې ډیټا به رسېږي او داسې ډېر کم حالات واقعیت را درومي چې تاسو سره 15 لینک دي 15 وړه ډاون شي هغه بیا هنګامي حالات دي جنګي حالات شي مثال له جنرال ارقام د پوهې لپاره تاسو ځان سره د کنیکټیویټي د انټرنیټ لپاره 15 ډیټا سیم ساتلي نو ډېر کم داسې حالات پر راشي چې په یو ټیم به 15 وړه کار نه کړي خو که داسې حالات راشي نو به نیشنل ایمرجنسي وي مطلب داسې حالات په وي چې به حکومت بند کړي وي داسې نشي کېدی چې په یوه ټیم د 15 ټاورو والا مسله راشي
ټولو تیل ختم شوي، ټولو په یوه ټینک کې ټاورو کې مسله راغلې ده، یا مطلب کومه ان ټو ان کنیکټیویټي ده، سایډ ټو سایډ کنیکټیویټي د ټولو مطلب که یو تو سره په لینک خراب شولو، ډیټ سره ختمه شوه، نیټورک کې مسله راغله، بل لینک په وي، که بل کې مسله راغله بل لینک په وي، که بل کې مسله راغله نو داسې موږ سره کله چې په لین کې ته غواړې چې په یو قیمت کمیونیکیشن ډسټرب نشي نو موږ شي باندې دا انیبل کړو دا نیټورک، دا موږ په میش ټاپولوژي باندې، نو نارملی دغه ته موږ میش ټاپولوژي وایو. دا یې کنفیګریشن دی کنیکټیویټي یا الریډي وشوه، دا ځنه په کمانډ پرانټ باندې هم ته ډیټا سینډ کولی شي، سینډ کړه بالکل به ډیټا سینډ کېږي. او که په سیمولیشن یې سینډ کوې نو دلته راشه سیمولیشن باندې کلیک وکړه، دلته په دغه باندې کلیک وکړه، دا چې کوم پیکټ دی فار ایگزامپل دغه نه یې زه چېرته رالګم دغه یې لګم، او زه به په څه شي به آټو کیپچر او پلی باندې کلیک وکړم، دغه څه وکړو په خپل آوټپوټ پورټ باندې ډیټا فارورډ کړه، د سویچ له یې ورکړله، دا سویچ کې دغه انفارمیشن نه وو دغه پورټ والا، ټولو له یې فارورډ کړه چې کوم ځای کې دا ډیټا وه، اوس دا اوس په خپل منځ کې چې څومره آوټپوټ پورټ دي په ټولو باندې هم فارورډ کېږي. خو الریډي چې کومه ډیټا د کوم پورټ نه راغلې ده دا چونکې موږ سره اپ لینک دی که نه، ګوره دا هم ډاون دی، دا هم ډاون دی، دا هم ډاون دی، نو دا او دلته دا ډاون دی، مطلب 5 پات دي ته دغه 4 ډاون دي خو یو اپ دی، په همغه باندې چې وکړو ډیټا یې فارورډ کړله. او دلته تاسو کتای شو دا پروګرس باندې موږ له مطلب پیکټ ریسیوینګ میسج ورته وشولو چې دا کوم تو ډیسټینیشن دی دا اکسیسیبل دی، اوس یې ډایرکټ په همغه لینک حالانکې 15 لیارې دي، خو چې کوم یو اپ دی په همغه لینک باندې چې وکړلو ډیټا یې را فارورډ کړه، دغه ته ډیټا را ورسېده، دا به اوس د رسېدو میسج واپس ولګي، 15 لیارې دي خو چې کومه فلحال په دغه لیول باندې آن ده په همغه باندې یې پیکټ فارورډ کړلو، وغله چې شوي کې ډیلیوري میسج ورسېدو چې ما ته چې کوم پیکټ سینډ شوی و ما ته سکسیسفولي ورسېدو، نو دغه ته چې کله دا میسج ورسېږي دلته یې تاسو سټیټس کتای شو چې دا چې شو دا سکسیسفول شولو. نارملی 15 پاتې 4 پکې ډاون دي خو یو اپ دی، بیا مې تو پیکټ ډراپ نه شولو، تو پیکټ ورسېدو. دغه داسې مطلب دی چې فزیکلی دا ټول لینک ډسکنیکټ کا، دا داسې مطلب دی لکه ډسکنیکټ، خو یو لینک پکې کنیکټ دی، په دغه یوه لینک باندې تاسو سره چې وشولو ډیسټینیشن ته ډیټا د سورس نه ورسېده، نو داسې قسمه ټاپولوژي ته موږ څه میش ټاپولوژي وایو.